کې دا سرخکه بس غلیمات گیر شوی ده یا فلم داری ده و غز ما د زید ول وټ هیر ریډینګ ته دا کنه لا بل ار په خدای سخره خله ده ها څنګه پازر ار څنګه پازر مې ته دا کنه دا بل فای کراول و دا ور زورغ نی وټ هیر ریډینګ ته دا کنه بالا ورخه ما دا سرخ کې خو وی ورور تدیکت ا دا د نن او پیډیر مې مرستاله بل شواس دا د نن دا د نن پناس کې او پیډیر تدیکت د ګیل مو فیاس سو ول وټ هیر ریډینګ دا د نن ناس دي دا د تاریخ کولې وښوره ته په قسم به خدای دې وښوره ته ما کا دا دغه د غاز اشکور دي زموږ په برابر چې ته بچن ورو چې وګورې ما کا هغه ته په شی دی هغه په پک شی دی یت سما شي نه دی په دیو دی یو نه صفه شي دی مرګ واڅه سره خو دی دا زو سره ګورې چې پورته پورته څه بلا دا تیر دا شي دی انډواله دا انډال دی دا شي دی ورته نه درځه دا نه دا تیر ول وات هی ریډینګ ا د پیر صبر دی هه دا سرخکه دا ولا انا سرخکه چې پات سوي د شو تیل نه درور که خراب سوي د څه بلا وهلره و دا د پات سوي د بلا سره دا غا د شاشک شي او وا چې خوند وکي په ایمان شي دا خو د دې د سر رر ا یته څه خر سلنګ ار په خدای څه سلنګ سره دې کڅه بلا دې انډواله څه خاور پکښې کې دي دا څه نه ډېر سره لري دا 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 فروار بره دا دا بلګي فروار لکه دا څه سم فروار انډواله دا خو یې ډاټ دی په خدای دا څه بلا دا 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 دغه ګوره شه هغه چې شي ورته وایلي دا وا کشي دا وا کشي او رب دې په کور غم کوي ما څه خبره دا دغه ورشکې زما د زوی دا ور وټ هی ریډینګ دا